سلامونه اونۍ کې هلي هلي چې ټول بر روغ او جوړې دوستان الګ څنګه چې تاسو ته به تر معلومات د افغانستان کرکټ ملي لوب ډلا د انګلستان په مهال د جام جهاني لپاره تللې او هلته د سکاټلند سره د 500 لوب وکړي چې د دې لوبو کوربه توپ سکاټلند ملي لوب ډلا وکړه چې لومړی 500 لوبه د باران له امله لغوه شوه او دویمه لوبه خوشبختانه افغانستان کرکټ ملي لوب ډلا وګټله. د دې لوبونه بعد افغانستان کرکټ ملي لوب ډله له دې نه مخکې چې جام جهاني لوبې وکړي د ایرلینډ سره هم 250 لوبې دي چې دا 250 لوبې د مئی په 19 د یکشمې په ورځ د افغانستان په وخت 10 بجې شروع کیږي او دویمه لوبه یې د مئی په 20 د سه شمې په ورځ 10 بجې هم شروع کیږي. چې د دې لوبونه بعد دوستانو چې یو ډېر جالب خبر دا دی چې مونږ د ورلد کپ نه مخکې دوه وام اپ یا دوستانه لوبې به ترسره کیږي چې یو د کوربه انګلستان سره دی او بل د پاکستان سره دی چې دا لوبې به د مئی په 24 د جمعې په ورځ د پاکستان سره 10 بجې کیږي او د انګلستان سره به د مئی په 20 د افغانستان په وخت 10 بجې د دوشنبې په ورځ شروع کیږي. او د دې نه بعد دوستان تاسو څنګه پته دی چې د جام جهاني صحیح او رسمی لوبې و شروع کیږي. که چیرې تاسو غواړئ چې د دې لوبو باره کې تاسو ته مونږ چټک معلومات درکړو نو تاسو نه هیله کیږي چې زمونږ چینل سبسکرایب او په خوا کې ورسره د زنګ نشان ووهئ. د لوی الله پامان.